بله ژبه زده کول کلوی کمال دی. بله ژبه زده کول کلوی کمال دی. خپله ژبه هیرول بې کمالي ده. جناب نن لکه تاسو ته پته ده چې نن عالمي ورځ ده د پښتو ژبې د مادري ژبې د مورنۍ ژبې چې په ټول عالم کې په ټولې دنیا کې مانځلې کیږي، بلکې مختلفو ملکونو کې نن مورنۍ ژبې د په هکله باندې تقریبات کیږي او دا مانځلې کیږي. یقینا په دې خبرې کې شک نشته ده چې مورنۍ ژبه چې ده دا هر یو انسان ته خوږه ده او هر یو انسان دا کوشش دی چې مورنۍ ژبې مونږ حمایت وکړو، مونږ پیروي وکړو. نورو ژبو زده کول مونږ ته پکار دي، ورسره که انګریزي ده که اردو ده که بل څه دي، خو بهرحال مونږ دا پښتو چې دا مورنۍ ژبه ده دا علاقایي زبان ده، نو دې ژبې دپاره به مونږ مطلب هلې ځلې کوو، کوشش به کوو او حکومت ته دا پکار دي چې یاره تر انټر پورې 12م جماعت پورې چې دا په کالجونو کې په سکولونو کې لازمي وګرځوي، لازمي قرار کړي. ولې چې دا داسې ژبه ده چې ما تاسو ته مخکې وویل چې دې مطلب مورنۍ ژبې په هکله باندې هر چا دا کوشش ده چې یاره دا خپل زبان چې دی دا هر چا ته معزز دی، هر چا ته خوږ دی. نو دې په هکله باندې مونږ دا بیا ریکویسټ ته حکومت ته چې انټر پورې 12م پورې که دا لازمي شي نو ډېره ښه به وي. پښتو ژبه دا ډېره خوږه ژبه ده او ډېره وسیع، ډېره مطلب کلاو هغه لري، بلکې دا یو اهمیت لري، یو بیله مقام لري او دې خبرې کې شک نشته ده چې د پښتو شاعري چې ده هغه ډېره وسیع ده، ډېره کلاو شاعري ده او ډېره خوږه شاعري ده او دې کې ډېر ښایسته ښایسته شاعران تیر شوي دي او دې په هکله که موږ ډېر څه وایو، داسې الفاظ نشته چې موږ د دې تعریف وکړو، ستاینه وکړو. خو یقینا چې ما تاسو ته مخکې وویل چې علاقایي زبان، مادري زبان، مورنۍ ژبه دا هر انسان ته خوږه ده او هر انسان خپل علاقې سره مینه محبت لري. نو اخیره کې لکه څنګه حمزه بابا یو شعر دی چې وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده، وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده او زه به جنت ته د پښتو سره ځم.